السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان په دغه ویډیو کې تاسو ته د واتس اپ یو ډیر خوندور سټینګ در وخایم چې یقینا له دغه سټینګ چې تاسو په واتس اپ کې ډیره زیاته پایده اخیستلی سي او تاسو هر یو په واتس اپ کې پیلاله دغه کار کوي دوستانو کله چې تاسو په واتس اپ کې یو میسج یا ساتي یا یو ویډیو یا یو تصویر وي نو هغه تاسو خپل ملګري ته په واتس اپ کې ورولېږي نو بس کله څو ټیم بعد تاسو هغه میسج په کار سي یا هغه تصویر په کار سي هغه ویډیو په کار سي نو تاسو خپل ملګري واتس اپ خلاص کې هغه میسج وګوري نو دوستانو په دغه ویډیو کې تاسو ته یو ډیر خوندور طریقه در خیمه سلیدې باد بیا تاسو هغه میسج هغه ویډیو هغه تصویر دیا ساتل لپاره خپل ملګری ته نور ولګي هغه تاسو خپل موبایل کې په اسانۍ سره محفوظ کولای شئ نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شر کی تر څو هغه له دغه ترکیه څخه ګټه واخلي نو نور وخت من اخلم زو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم نو دوستان مختص به کلم تاسو په واتس اپ کې یو میسج یا ساتي نو تاسو به سمپل په خپل موبایل کې واتس اپ خلاص کړئ دلته به ما هغه میسج راوړوي یا به ما هغه وایس میسج راوړوي یا به ما هغه ویډیو راوړوي یا به ما هغه تصویر راوړوي نو هغه میسج به تاسو خپل ملګري ته ولېږئ نو بیا به سوچم بعد بیا تاسو سمپل د خپل ملګري واتس اپ راوړوي او هغه میسج به مکتئ نو دوستانو وس ډیر خوندور ټریک درخایمه د لپاره سمپل دوستانو تاسو په خپل موبایل کې خپل دی واتس اپ نمبر سیو کې په کوم نمبر ستاسو واتس اپ جوړ کړی دا هغه نمبر دلته تاسو سیو کړئ کله چې تاسو هغه نمبر سیو کړئ نو بیا سمپل تاسو په واتس اپ خلاص کړئ او دلته سمپل تاسو خپل واتس اپ راوړوي اوس تاسو خپل ځان ته هر شی لګئ دلته سمپل تاسو هغه شی لګئ یعنی دلته تاسو دیا ساتل لپاره یو شی خپل نمبر ته لګئ سي دلته تاسو اوس هر شی لګئ هغه بس تاسو خپل واتس اپ ته ځي یعنی هغه شی بیا بل څوک کتلای نه سي دیا ساتل لپاره دوستانو تاسو دغه طریقې استعمالولای سي او د دې طریقې په ذریعہ سره تاسو هر ډیټا کوم ستاسو یاد ساتي هغه تاسو وخپل نمبر ته په واتس اپ کې لګولای سي نو دوستان کوم چیرې ویډیو خوښ سي ویډیو در سره لایک کړئ له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د مون چینل سبسکرایب کړئ ځکه مون هر ورځ دغه رقم خسته خسته ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو لایک کوئ نور خسته خسته ویډیوګان کې په دعاګانو کې میاد ساتي د خدای په امان.